بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وارکوسل یا ویریکوسل د هغه کسانو لپاره انتهایی اهم چې کوم بچي یا کوم ورونه د ماشومانو یا د بچو د نعمت نه محروم دي. دا څنګه کیږي؟ په څه وجه باندې دا د انسان په سپرمو په کاونټ باندې یا په هغه کې په اکټیو چې کوم کاونټ دی د هغې چې کوم ژوندي یا اکټیو یا چست سپرم دي د هغې مقدار کمی. دا پروګرام لږ شانتې په غور سره وګورئ. ښه، زه به دې ځای کې زړه ساز کم په دې طریقه باندې. انسان کې دا دننه د سینې منځ کې پروت دی، خو تاسو ته به زه دې ځای کې د پویه کولو دپاره لږ شانتې لرې ساز کم. دا یو خبر ورونو یاد ساتئ، که تاسو سل زنانه یا ماشومان خواکې وي یا والد صاحب یا ورور وي نو بیا هم درته وایم حسب سابقه دا ویډیو په دې ځای باندې سټاپ کړئ، بل وخت بیا وګورئ. ښه، دا د انسان د سړي دا خپې شولې، دا یوه خپه شوله، دا بله خپه شوله او دا یې انډې شولې، دا یې ګرده شوله. دا زړه به د دې ځای نه واپس زه راوړم دې ځای ته، یار ځکه چې دغه ځای کې لږه شانتې لانجه کوي. بیا هم دا زړه شولو. زمونږ ورونو کوم الله تعالی انسان جوړ کړی داسې دی چې په یو طرف باندې چې کله موږ ساه واخلو نو زمونږ وجود ته اکسیجن لاړ شي او هغه اکسیجن زړه پیپړو ته لاړ شي، پیپړې زړه له ورکړي او زړه سیسټم له ورکړي، ټوټل لاس او خپو او ګردې او انډې او هر ځای ته د وجود خور شي. بیا د هغه ځای نه هم په هغه خلیو کې هغه ګاډو کې واپس کې د هغه ځای نه هغوی کاربن ډای اکساید ځان سره لوټ کړي او واپس یې پیپړو ته راوړي. هغې واپس هم په دغه طریقه باندې چې فرض کړه مطلب لکه دې ځای باندې اکسیجن را روان دی نو په دې ځای کې اوس مثال خبره کوو الټا په دې طرف باندې اکسیجن راځي او په دې ځای کې واپس کاربن ډای اکساید وځي. د یو طرف ته ویل کېږي آرټري او د بل طرف ته ویل کېږي وینز. چې کومه آرټري ده نو هغه د زړه دې طرف نه وتې ده او چې کوم وینز دي چې کومه کې ګنده انرژي نو هغه د زړه په دې طرف باندې انټري شوې ده. اوس په دې ځای کې موږ خبره د وارکوسل کوو نو بیا خبره زه یم چې زما نه ډېرې اوږده نه شي، په خبرو کې زموږ نه خبرې اوږدېږي. وارکوسل کې داسې کار وي چې د انسان سپرم چې دي د الله تعالی په انډو کې سازوي، په دې ځای کې سازوي، په دې ځای کې سازېږي او په دې ځای کې سازېږي. یو لیفټ ټیسټي او یو رایټ، په دې کې سپرم سازېږي او هم د دې د پاسه بیا دا په دې ځای کې زندګي کوي. کومه ته چې موږ مخکې تاسو ته ویلو چې اپیډیډیمس ورته ویل کېږي، په دې کې ژوند کوي. ورکوسل کې داسې کار وشو چې دې ته چې کوم زړه کومه بلډ سپلای کوي نو هغه دې ته ښه پوره راځي. د انډو ته چې کومه سپلای راغلې ده نو دا مکمل چې دې ته کوم فرش بلډ راځي نو هغه سپلای د دې ښه روغه رمټوي او دا عموما ګس طرف ته د انسان چې کوم ګس سایډ د دې طرف ته انډو ته دې ته د ورکوسل ډېر زیات کېږي. خو چې دې نه چې کوم ډرینج واپس کې وتی دی نو هغې ته ویل کېږي وین. تاسو ته ما ویلې که نه چې په دې کې فرش بلډ راځي او په دې طرف باندې روځي، د یو ته ویل کېږي آرټري او د بل ته ویل کېږي وین. اوس د دې ځای نه چې کوم وین د دې ځای نه تللی دی نو دا د زړه دې ځای ته د ګس طرف ته راغلی دی، د زړه ښي طرف ته راغلی دی. دا د انسان چې دا انسان فرض کړه ماته هغه طرف ته ودرېږي نو چې زما کوم ښی طرف دا به د هغه ګس طرف وي، دا به د هغه لیفټ سایډ شي او دا به د هغه رایټ سایډ شي. لکه زه اوس داسې ولاړ یم نو د اینه دا کومه چې ګنده سپلای ده دا په دې ځای باندې راننوتې ده، په دې ځای باندې واپسې کې پیپړو ته لاندې تللې ده او بیا پیپړو کې اوس اکسیجن میلاو شوی بېرته په دې ښي طرف باندې راغلي واپس سیسټم له ځي. نو په دې ځای باندې د انډو نه د خپو نه د کولمو نه د ګردو نه د دې نه چې کومه ګنده انرژي د اکسیجن د میلاولو دپاره نو هغه په دې ځای باندې داسې راغلې ده، په دې ځای داسې راغلې ده. بلکې د دې خپو نه دې ځای کې تللې ده داسې، په دې ځای کې ورته ویل کېږي فیمورل وین، په دې ځای کې ورته ویل کېږي بیا ایلیک وین. کولمو کې چې کومه ده په دې ځای راغلې داسې یو ګراس شکل دی تاسو ته سازومه او دا بیا په دې ځای کې د دې نه سازه شوې ده انفیریر وینا کیوا. دا فرض کړه مطلب دې ځای کې یو ځای شوي دي، ګراس خبره ده ښه، ضرور نه چې دا د ګوګل په شانتي دا په دې ځای کې یو ځای شوي دي او دې نه بیا سازه شوې ده لکه د خپو دا ډرینج دی یا نکاسي ده، دا په دې ځای راغلې ده او په دې ځای باندې تللې ده. بیا اوس د ګسې خپې نه د ښۍ خپې نه دا راغلې ده او دا په دې ځای باندې داسې تللې ده. د دې ځای نه ورته د ګردې نه ډرینج راوتی دی، دا په دې ځای کې داسې میلاو شوی دی. اوسه دې ځای کې ورته د ګردې نه د بلې ګردې نه ډرینج راوتی دا اوس په دې ځای کې میلاو شوی دی. دا ټوټل دا چینل په دې ځای داسې ورغلي دي او دې بره دې زړه ته چې کومه ګندۍ نه ده نو هغه په دې ځای باندې ختلې ده. خو د انډو سره څه کار شوی دی؟ د انډو نه چې کومه سپلۍ تللې ده نو هغه الله تعالی په دې ځای کې خېجولې ده او دې ځای کې میلاو کړې ده. دې ځای کې درې خپې یا په دې ځای کې نه ده میلاو کړې، د ښي طرف ته په دې ځای کې میلاو کړې ده چې کومه د ښي طرف انډه ده. چې کومه د ګس طرف انډه ده نو هغه الله تعالی په دې ځای باندې خېجولې ده او د خپې د آرټري سره نه ده میلاو کړې. دا یې ډایرکټ د دې ګسې ګردې چې کومه وین دی دا یې په دې کې ور اچولی دی او د ګسې ګردې دا وین بیا دې ځای ته راوستی دی نو په دې کې البو راغلی ده.
په دغه طریقه باندې لکه فرض کړه مطلب دا یوه دې طرف ته ښي انډه ده او دې طرف ته ګس انډه ده. نو په دې ګس انډه کې په دې ځای کې البو راغلی ده، د ښي انډه کې دې ځای کې البو نه راغلی. نو په دې پرشر چې د دې کله نکاسي کېږي اوبه راځي نو په دې باندې به پرشر سیوی، ځکه چې که پمپ په کوم ځای کې ورته البو لګېدلي نو هغه ځای کې به اوبه پرشر زور به ډېر غواړي، او که کوم ځای کې البو لګېدلي په هغه ځای کې ته وباسي نو هغه ځای کې به ایستل پرشر ډېر غواړي. نو په دې باندې پرشر ډېر وي، کوم چې د دې بره ریفلیکس دی نو هغه ډېر وي. دویمه خبره دا ده چې په دا زړه کې دا رګونه چې کوم الله تعالی سس کړي، کوم چې د اینې د واپسۍ رګونه دي، کوم ته چې موږ ویل نو په دې کې الله تعالی هر انچا یوه نیمه پس په دې ځای کې والونه لګولي. هغه وال لکه د ور په شان کولاو شي، اینه ته پاس شي، لکه دې ځای اینه رااله دې ځای کې پاس ولا دې وال ځان سه ونیوله، دا واپس اینه دې ځای نه راوخته، دې ځای کې بل ولا لګل، دې ځای نه پاس شي، دا بل وال پس د ور په شان بند شي. دا ور د یو طرف بنديږي د بل طرف نشي، لکه د دې طرف کولاو شو نو د هغه طرف چې په اینه پرېشر واپس استبن شي، بیا ته بل ور کولاو شي. په دغه طریقه باندې دا خيږي. و چې د کوم کسانو ورکوسل وي، په ورکوسل کې د کار وي چې د دې چې کوم سپلای وي دا کوم چې د اکسیجنیټډ بلډ دا یا خالص وینه یا د اکسیجن والی نه ده یا تازه نه ده، دا خو مکمل راځي. خو چې د دې کوم ډرینج سیستم دی چې کوم کې په دې نه کوم نالي وتی دی کوم غندې نه دی نوځي، نو په دې انډه کې پرس کې دا ګس انډه شوله، نو په دې کې چې کوم واړه رګونه دي، نری رګونه، نو دا په دې ځکه سپرمټیک کارو ته ویل کېږي. په دې کې دا والونه چې کوم دي، دا والونه دا کوم چې د اینه رامنې کوي واپس کې د اینه نه لپاره دي، د دې دا والونه ناکام شي یا کمزوري شي. چې کله دا ناکام شي او کمزوري شي، دا اینه چې بره زور کوي د واپس راخوږي، د اینه چې بره زور کوي دا واپس راخوږي. دا په څه وجه باندې کمزوري شي؟ په دې باندې ولې چې دا سپلای چې کومه ده د دې خو یو دا وجه چې د دې سپلای بره اوږده ده، دې ځکه د ښي انډ چې کوم طرف دی دا یو خبره ته بل اډ کوم چې په 10% کسانو کې دا طرف انوال کیږي او په 90% کسانو کې ګس طرف ته ویره کوسل کیږي. نو دا سپلای یو خدای پیپ وګد دی، بل په دې ځکه البو لګیدل دی، نو په دې پیپ کې پريشر واپس کی دا کوم چې ډي اکسیجنیټډ بلډ دی د دې خجول ګرانی، یو خدای دې پیپ وګد شو، بل په دې ځکه والونه کمزور شو. چې کله والونه کمزور شو پیپ وګد شو، نو په دې کې چې کله اینه برخیږي هغه واپس را پروځي، چې کله اینه برخیږي هغه واپس راوځي. نو په دې ځکه زمونږ سره چې کوم بلډ ریټنشن دی یا کوم پیپونه دي نو په دې کې ست پريشر سیوا شي. تاسو به زما په غرض باندې پوه شئ چې پرسته دا دونه دی او په دې کې باندې پريشر په سیوا شو برنه وته رکاوټ دی یا واپس زور کې نو دا پیپ په دې کې زور اخلي. چې دا زور اخلي نو دا رګونه کولاویږي، چې دا رګونه کولاویږي نو دا په سایز کې لږ شاته غټ شي. چې دا کله غټ شي نو په دې کې دوه مسلې شوي، یو خو په دې کې چې کوم د اکسیجن والا بلډ دی نو د دې نه ډرینج نه کیږي، نو په دې رګونو کې د ګس طرف چې کوم رګونه دي په دې کې پريشر سیوا شو، په دې کې به ګرمایشن سیوا کیږي. یو بل ته اهم خبره کومه، الله تعالی چې دا انسان جوړ کړی کنه نو د انډ چې کوم دي د سه فاصله ساتلې کې خیر مو کړی. دې کې غټه مسله دا ده چې د انډو چې کوم ټمپریچر دی د انسان خپل ټمپریچر 98.6 دی، 98.6 او انډ چې کوم دي نو دا په 96.6 دا په دې ټمپریچر باندې پریږدي دي. دا د دې نه فاصله ساتلې، د دې وجه نه چې دا سپرم چې کوم دي دا دونه ګرمش د انسان د نارمل ټمپریچر هم دانش برداشت کولای، دا په دې کې مري یا به کې بیمار کیږي. نو الله تعالی د انسان د وجود نه د انډ لږ شانتي فاصله کې سازي کړي. کبل تاسو خیال کړی وي په دې خبره به تاسو له خندام درشي، خو چې کله په شکل شي دا لاندې لاړ شي، په دې کې چل دی چې څنګه په شکل شي د انسان د وجود نورم ګرم شي، الله تعالی د انډ د سپرم د خاطر د انډ نورم لاندې بوزي. نو دې معنی دا ګرمایش د کوم ځکه چې کوم سپرمي دا د ګرمایش نه الله تعالی بچ کوي. نو اوس چې کله ډرینج سیستم نه کیږي نو په دې کې څه مسله وي چې یو خو په دې کې زهريلا یا کاربن ډای اکساید ولا اینه په دې ځای کې رامنځته شوله، دویم په دې کې دې طرف ته بلډ راځي او دا ځان سره ګرمي، ځکه چې د کولینګ سیستم خراب دی. چې کولینګ سیستم خراب دی نو د دې حرارت د دې طرف چې کوم انډه ده د دې حرارت سیوا شو، چې د دې حرارت سیوا شو نو یو خدا په سایز کې ورکوټی کیږي چې کوم د ګس طرف انډه شوله، چې دا په سایز کې وړه شوله نو د دې چې کوم د سپرم پیداوار دی دا کم شو. یو بل دویم نمبر د دې د پاسه په دې کې اپیډیډیمس دی، په هغه کې ژوندۍ سپرم پراتی دي، د ژوندو سپرم ډیپو دی په دې کې. نو سپرم چې په دې ټمپریچر کې ځان الله تعالی د دې ټمپریچر نه لري ساتلی چې کوم د انسان نارمل ټمپریچر د 98.6 نو چې کله په دې کې ټمپریچر سیوا شي په دې انډو کې دا ګرمۍ سیوا شي نو دا سپرم یو خدا پیدا کیږي، نو کمزوري پیدا کیږي، په کاونټ کې لیک پیدا کیږي، مقدار کې لیک پیدا کیږي، بل چې کوم ډیپو د دې کې ته کوم اغرا شي نو هغه په دې کې به ژوندۍ نشي پاتې کېدل. نو د انسان سره دوه یونټ دي د سپرم د پیدا کول، یو خې طرف ته انډه د اغم سپرم پیدا کوي، یو ګس طرف ته انډه. اوس پرس کې 50% سپرم موږ یو انډه پیدا کوي، 50% بل پیدا کوي. نو دا یو 50% چې دا زموږ سره بیمار شو دا بیا 30% لري یا 20% لري یا 10% لري. نوعیت باندې ډیپند کوي چې دا سونه نوعیت کې د بیماری ده. که پرس کې په دې کې د رکاوټ ډیر زیات وي نو په دې کې د خې طرف ته کوم انډه لګیدلې د سپرم پیداوار هم د دې سره کمیږي. نو دا خبره ورونو یاد ساتئ چې د انسان عموما په ځان باندې نه پیږي او داغه ماشومان نه کیږي. موږ یو غلطي دا کوو چې کله موږ د چا ماشومان نه کیږي نو موږ عموما زنانه دغه غونڅه واغه ډاکټر لبوز موږ یاره ته علاج وکړه، دا علاج وکړه، مطلب هر ځکه موږ دا او مانه چې څوک کله مشوره اخلي زه اول یې بچو یا رور اول ته ځان خپل علاج وکړه. د سړي د پاراسرپ یو ټیسټ دی واغه د سیمن انالیسس او د زنانو د پاره د خوده بل ټیسټونه دي چې هغه کې څه د هورمون دي سټارچ ټیسټ ته ویل کیږي، مطلب هغه کې شپږ ته جراثیم دي. د زنانو ټیسټونه ډیر زیات دي. نو چې شروعات کله سړی د ځان نه وکي نو د کنفرم شنه بیا د زنانو د پاره کې به ټکر ډیر الله تعالی د څوک د اولاد د نعمت نه محروم کین او کپرس کې چاله ورکړي نو هغه ته روند یو خبريات ساتي که څوک د اولاد د نعمت نه محروم نو دا یو خبريات ساتي تاسو د خودکشي د لپاره تیار نه خو ګره اولاد کې ډیر والدین مور او پلار د سړي چې هغه د اولاد د لاسه خودکشي ته اساس دي. نو دا یو خبره ځان څه ذهن نشین کوي چې اولاد خصيص دي خو ګره کې دي شي چې مطلب تاسو الله تعالی کوم اولاد درکې او تاسو برخه دي لیکلي او په زیاده تاسو خودکشي ته تاسو مطلب دا غینه خدای چې تاسو به اولاد
زما هغه دنیوي لحاظ ستاسو د حوصله افزایي دپاره دا خبره کوم ګینې الله تعالی دې دومره نیک اولاد درکړي چې څومره ستاسو خوښ وي. نو عموما دا کسان چې کوم وي دوی په ځان نه پوهېږي او دوی ډاکټر له ځي هغو ته یاره ستا خو په معنی کې فرق دی. نو بیا ډاکټر له پکار دي چې هغه وګوري چېرې مطلب په 40% فرض کړه مطلب تعالی 100 کسان راشي په دنیا کې چې کوم 100 کسان دي او د هغوی په سپرم کې مسله ده مطلب فرض کړه 100 کسان دي میل چې کوم دي او د دوی سپرم کې مسله ده نو په دې 100 کې به 40% کسان دي چې هغوی ته به د دې شي مسله د دې په وجه باندې نو دا ډېر لوی پرسنټیج دی. نو فرض کړه هغه ورونه چې کوم د چا د سپرم پیداوار کم دی او هغوی د خپلو انډو ټیسټ نه کړی نو د دې لپاره ټیسټ کېږي ډاپلر الټراساوند او یا چې کوم انفرټیلیټي ډاکټر دی یا هر څوک چې تاسو هغوی له ورشئ سرجن عموما چې په دې باندې کله ګوتې کېږي الټا لاس پکې دي نو هغوی ته پته لګي چې دا ځای ګرم دی ګس طرف چې کوم طرف دی دا ځای ګرم دی او په دې ځای کې پړسو مړسو بیا دروندوالی په دې کې شته او که نشته دا چې انسان کله داسې په ټیټه باندې ودرېږي نو ډاکټر ورته وویل لږ زور وکړه لکه څنګه چې موږ واشروم کې زور کوو چې کله انسان په دغه طریقه باندې زور وکړي نو په دې ځای کې دا ځای زور واخلي او په دې ځای کې دا سایز چې کوم دی ګس طرف ته دا لږ شانتې په سایز کې غټ شي نو ډاکټر اول په داسې په ګوتو باندې هم معلومولی شي چې قابل وي که نه نو بیا ورته وایي چې ډاپلر الټراساوند وکړه په ډاپلر الټراساوند کې ورته پته ولګي پرون هم ماسې یو مریض الحمدلله ځان له مریضان راغواړم نه زه ورته یم یاره په دې باندې به انشاءالله العزیز چې کوم ورونه ما اوري هغوی به په دې باندې ګواهي ورکړي زه ورته یم یاره ما سره په وټساپ رابطه کوئ نو پرون لیدلی مې نه دی هغه مریض زیات نه شم ښودلی او ما ته ویلي په دې طرف کې مې درد دی د ګس طرف یا د ویل بوج را باندې کېږي ویل الټراساوند یې کوم او صفا راځي نو هغه ته مې دوه الټراساوند وکړو یو ډاپلر وکړه یو یورین آر وکړه او یو ډاپلر سکروټل الټراساوند وکړه او مال یو سمپل ابډامینل الټراساوند وکړه مال بیا هغه ما ته راسنډ کړه نو پرون یې راسنډ کړی زه کوشش دا کوم تاسو ته کېدای شي هغه په سکرین باندې ومښیم نو د هغه ته بیا دا کوم چې ویریکوسیل دی نو هغه ته دا مسله هغه ته ما چې وروره زما خوا له مه راځه او ځان سرجن ته وښیه هغه ورونه چې څوک د اولادو د نعمت نه محروم دي تر دې وخته پورې او د هغوی په سیمن انالیسس کې د هغوی د سپرم کاونټ کم دی اماونټ کم دی یا اکټیو سپرم د هغوی کم دی او هغوی د اوسه پورې ډاپلر الټراساوند نه یې کړی نو هغوی درې کار وکړي چې دا ویډیو تاسو د دې لپاره فارورډ کړئ چې الله تعالی که فرض کړه کوم ورونه د دې نه محرومه ساتلي او هغوی ته دا پته نه وي نو چې هغوی ځان له د ډاپلر الټراساوند غم وکړي دا یو اهمترین اپشن دی 40% بلا پرسنټیج دی له 50 کسانو کې 4 کسان دي چې د هغوی ته د ورکوسل هغه کسان چې د چا ماشومان نه کېږي د چا د سپرمو کوم مسله ده چې هغوی ورکوسل ته یا ویریکوسل ته مخامخ دي نو ویریکوسل مطلب چې دې ځای کې کم رګونه دي په دې ځای کې کم چې د واپسې رګ دی نو مطلب هغه کولاو شوي هم دي او هغه کاږه هم دي نو چې کله ډرینیج نه کېږي په دې ځای کې ډي اکسیجنیټډ یا د کاربن ډای اکساید والا انرم نه کېږي او چې کله ډرینیج نه کېږي په دې ځای کې زهرجن مواد رامنې کېږي او هغه څیز بیا د میل یا د سړي د سپرمو په پیداوارو باندې اثر غورځوي بعضې کسان چې چاته پته وي کم ډاکټر ته نو هغوی په ډاپلر الټراساوند کړی وي که چاته پته نه وي نو هغه صرف د سیمن ټسټ کوي او بځي او راځي او هغه علاج کوي او هغه ناکامه کېږي مسله څه وي چې مسله ټوله په دې ځای کې ویریکوسل ته هغوی مخامخ وي د دې خاطره چې کوم ورونو ته د اولاد د نعمت نه محرومه وي او هغوی ته دا پته نه وي چېرې مطلب زه ویریکوسل هم زما یو وجه کېدای شي هغوی ځان له د سپرم علاج کوي نو دغه راته د عرض کوم چې دا ویډیو درڅه مخکې فارورډ کړئ چې هغوی دا اپشن ځان له د استعمال لاندې راولي یا اپشن په دې اپشن باندې غور وکړي چې هغوی ځان له ډاپلر الټراساوند یا انفرټیلیټي یا هر ډاکټر ته سرجن ته که هغوی چا څه مشوره کوي چې هغوی ځان له د علاج یا د مشورې یا د انویسټیګیشن یا د تفتیش یا د ډایګنوز غم وکړي اجازه درنه غواړم د الله په امان